السلام علیکم فرند، زه محمد کامران، تاسو ګورئ ام کې کمپیوټر. زه ټول نیو سبسکرایبر ته په خپل چینل کې جمع دی ویلکم کوم. ګرانو کتونکو، په نوي ویډیو کې به زه تاسو ته ښایم چې تاسو کله په ورډ یا ایکسل کې جمع دی کافي د یو څیز واخلئ او هغه کافي چې هم تاسو به څنګه پاست کوئ بل ځای ته. اکثر چې تاسو یو څیز چې یو څیز چې کافي کې پیسټ کې بیا دوباره چې کوم یو څیز کافي کې هغه پاست کې، نو دغه نه مخکې چې کوم لومبي سیزن دغه هغه کافي چې ختم شي، نو زه به تاسو ته ښایم چې تاسو خپل زړه هسټري چې کوم تاسو څومره سیزونو کافي اخیستي، نو د هغه سیزونو چې هغه تاسو څنګه بل ځای ته پاست کوئ، دغه دوباره د کافي کولو ضرورت به نه وي. دې لپاره فرند یو ډېر زبردست ټول دی په ام اس ورډ کې او په ام اس ایکسل کې یو ډېر زبردست چې د هغې په ذریعه باندې تاسو دا کافي پیسټ چې د کولی شي خپل زړه هسټري چې څومره تاسو کافي کړي هغه تاسو یو ایزي طریقې سره چې بل ځای ته پاست کولی شئ. نو د دې لپاره فرند چې کوم څه دی هغه دا دی، دلته کې وګوره فرند، تاسو ته به ښکاري دا دی کلیپ بورډ. ټیک شو فرند، دا کلیپ بورډ به دلته کې د دې آیکن نه کولو کې چې کله تاسو کولو کې، نو دلته کې زه تاسو ته ښایم دا فرست نمبر باندې ما سره نیم دی عزیر، دا زه دې ځای نه کافي کوم. چې تاسو کافي کوم کنټرول سی سره دا وګوره فرند دې کافي دلته کې راغله. ټیک شو، بیا چې مې دویم زه کافي کوم، ما دې کافي کو، اوس دې دا ما کافي کو او د دې هسټري مال چې فکر دا زه دا بل ځای ته پاست کوم، نو سمپلی چې زه که دا زه دې ځای ته پاست کوم، نو سمپلی زه به دلته کې په دې باندې کلیک کوم، دا دلته کې پاست شو. ټیک شو فرند، دا چې پاست کوم زه به سمپلی دلته کې په دې باندې کلیک کوم، دا پاست شو. او دا صرف دلته کې نه، دا نه چې صرف تاسو په ورډ کې چې یو څیز کافي واخلئ نو هغه په ورډ کې چې پاست کوئ، نه، دا تاسو په ایکسل کې هم پاست کولی شئ. دلته کې دا وګوره فرند دې کوم دا موجود دی کلیپ بورډ، او دا کلیپ بورډ چې کوم دی نو دا نه د ام اس ورډ دی او نه د ام اس ایکسل دی، دا چې کوم دی ځان له بس یو ټول دی د مایکروسافټ د طرف نه چې دا دواړو کې کار کوي، ام اس ورډ کې هم کار کوي او ام اس ایکسل کې چلته کې تاسو یو کاپي واخلئ هغه دلته کې موجود دی. وګوره فرند هغه څیزونه دلته کې موجود دي. سمپلی بس دا نیم فکر دی، سمپلی په دې باندې کلیک کړئ، دا دلته کې پیسټ شو. دا بل فکر دی، په دې باندې کلیک کړئ، دا دلته کې پیسټ شو. نو ډېر ایزي طریقې سره چې تاسو کافي پاست چې کولی شئ. او فرند د دې چې خپل بیا کیپیسټي د کلیپ بورډ په دې کوم تاسو 24 ورډ پورې کافي کولی شئ. 24 لاین شو یا 24 ورډ شو، تاسو چې کافي کولی شئ او د دې نه سیوا تاسو نشئ کولی. او دا نه فرند چې تاسو به یو ورډ چې کافي کوئ، تاسو د ټوټل لیست چې کوم دم کافي کولی شئ. سمپلی دا بس سلیکټ کړئ او دا کنټرول سی سره کافي. دا وګوره فرند دا لیست چې کوم دلته کې راغی، تاسو په اسانه چې دا بیا بل ځای ته پیسټ کولی شئ. فار ایگزامپل تاسو وایئ چې دا زه ایکسل ته پاست کوم، نو ایکسل کې به دا څنګه پاست کوئ، سمپلی بس د ایکسل دلته کې هغه شیټ موجود دی، بس دې باندې کلیک کړئ، ون شیټ چې دلته کې ون لیست دلته کې راغی. نو تاسو د فرند چې بار بار د یو څیز د کافي کولو او د هغې د پاست کولو چې ضرورت نشته. بس که هغه تاسو د مخکې نه کافي کړی، نو بس سمپلی دلته کلیپ بورډ کې پروت دي او چې کله هم تاسو ضرورت شو، نو بس سمپلی هغې باندې کلیک کوئ او هغه هغه ته پاست کېږي. دا وګوره فرند سمپلی بس دې باندې کلیک سره ون لیست چې دا ایډ شو، تاسو له یو نیم په کار تاسو یو څیز چې کافي کړو، سمپلی بس د هغې کلیک کولو سره به هغه ایډ کېږي. او صرف دغه نه فرند، تاسو یو اوږد پیراګراف هم چې کوم دی کافي کولی شئ او ډېر ایزي طریقې سره بیا پاست کولی شئ. دا ما صرف پیراګراف دی، سمپلی بس چې دا زه سلیکټ کوم او کیبورډ کې دا چې کنټرول سی سره ما کافي کو. دا وګوره فرند هغه ټوټل پیراګراف دلته کې راغی. چې د دې پیراګراف ماته ضرورت پېښ شو دوباره چې بل شیټ کې یا ما سره دې شیټ کې د ضرورت پېښ شو، نو سمپلی دا زه کافي کولی شم. لکه دا زه پاست کوم، دا به سمپلی چې دلته کې په دې باندې کلیک کوم، دا ما سره دلته کې پاست شو. او چې ما ته په ایکسل کې داسې یو شیټ ټایم کې د دې پیراګراف ضرورت شو یا چې بل ځای کې ماته ضرورت شو، نو سمپلی چې دا هم د ایکسل دی او هغه پیراګراف دلته کې چې ما سره کافي دی، سمپلی زه به دلته کلیک کوم او دغه پیراګراف چې فرند دا وګوره ما سره دلته کې ټوټل پاست شو. نو یو ډېره ښکلې طریقه ده د کافي پاست لپاره. د اکثر چې موږ یو څیز کافي کوو، نو هغه چې موږ د یو څیز بل څیز کافي واخلو، نو هغه زړه کافي چې ختم شي، بیا موږ چې بیک راځو هغه څیز چې کافي کوو. نو دا یو ډېره ښکلې طریقه ده چې دلته کې ټوټل هسټري پراته وي. په دې کې به خیال ساتئ چې په دې کې صرف او صرف 24 د فایل چې تاسو ایډ کولی شئ، 24 پورې کافي تاسو اخیستی شئ. که هغه هر څو اوږدي وي، که هغه وړوکي لیست وي، که هغه اوږد لیست وي، نو ډېر ایزي طریقې سره تاسو کولی شئ. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ وي. که دا ویډیو ستاسو خوښ وي، دا ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، دا ویډیو د خپل فرند سره ضرور شیر کړئ چې د ویډیو نه فایده واخلي. او ما دا راکړئ اجازه ته انشاءالله بیا به نوي ویډیو سره ملاویږو. الله پامان.